هلمند ولایت بمی چاودنه د پاکستان په اړه د ولسمشر کرزی څرګندونې له افغانستان نه د اسپانیایي ځواکونو وتنه په ایران کې د امریکا آنلاین سفارت د زرداری د استفاره پورونه او د اسرائیلو د پخوانی ولسمشر زندانی کېدل د بخون کې او مهربان سختن تعالی پنامس تاسو پام راړم لا افغانی وسخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته ویانت ایمل جواد صافی د هلمند ولایت په سنگین ولسوالۍ کې د ملکی وګړو پر بس موټر د سړک د غاړې بم چاودنه شوې ده چې 19 تنه ملکی وګړي پکې وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان دي تر هغې چې د پولې اخوا نه د تروریستانو ځالې له منځه یو نه وړل شي په افغانستان کې سوله نه شي راتلی یاد څرګندونې ولسمشر حامد کرزي د بن له غونډې وروسته د المان لومړی وزیر انګلا میرکل سره په یوه خبري غونډه کې کړي او د افغانستان د سولې راوستلو لپاره یې د پاکستان ونډه اړینه بللې ولسمشر کرزی په یاد غونډه کې وویل چې پاکستان کولای شي له وسلوالو مخالفینو سره د افغانستان لپاره د سولې په خبرو کې ګامونه پورته کړي نوموړي ټینګار وکړ چې د هیواد له پولو اخوا د ترهګرو اصلي مرکزونه له منځه لاړ نه شي په هیواد کې به تلپاتې سوله راوستل ګران کار وي تر هغې چې د تروریستانو پټنځایونه له منځه یو نسو او تر هغې چې د افراطیانو ریښې له منځه ونه وړل شي او د خپلو ستونزو پیژندګلوي لپاره یو ځای کار ونه کړو په افغانستان او پاکستان کې د سولې او ثبات راوستل ناشونی وي کورنۍ اړیکې د دواړو په دې سربیره له طالبانو سره د هر ډول خبرو اترو په مهال د پاکستان رول اړین دی د همدې ارزښت له لورې ده چې موږ د پاکستان د هر ډول مرستې غوښتونکي یو is important and that's what we are seeking. په داسې حال کې ولسمشر کرزی له افغانستان سره د سولې په برخه کې د پاکستان رول اړین بولی چې نوموړی یو ورځ د مخه د بن له غونډې وروسته اعلان وکړ چې له افغانستان سره د سولې خبرو اترو په برخه کې پاکستان کومه مرسته نه ده کړې او دغه پروګرام یې ګډوډ کړی خو د افغانستان حکومت له دې سره سره چې پاکستان یې د افغانستان د وسلوالو مخالفینو د نفوذ په ډول پیژندلی دی دا هرات ولایت چارواکی وای دا شورا پر ویرجنو د بریدونو مخنی ولی او د مخالفینو زیات مهمات تر لاسه کړی دی په داسې حال کې چې پاکستان افغانستان ته لوی ګواښ دی د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان سره د واشنگټن د مرستو ملاتړ کړی د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند مارک ټونر وایي د اوباما اداره په دې اند ده چې پاکستان سره د اقتصادي او ډیپلوماسۍ په برخه کې مرستې د امریکا په ګټه دي په همدې حال کې د امریکا کانګرس پاکستان په دې تورن کړی چې د طالبانو او حقاني ډلې نه ملاتړ کوي چې د دې سبب کیږي چې دغه ډلې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پر وړاندې بریدونه ترسره کړي د طالبانو د تشکیل وروسته چې د ځینو پوهانو په اند دغه ډله د پاکستان دولت او د استخباراتي سازمان لخوا یې ملاتړ کیږي دې ډلې خپل رنګکاري فعالیتونه د القاعدې ډلې په ملاتړ چې اسامه بن لادن یې مشر و په افغانستان کې پیل کړل د هیواد په ځینو ښارونو کې د طالبانو حاکمیت په پنټاګون او د امریکا په سوداګریزو برجونو د القاعدې ډلې لخوا برید د دې لامل شو چې د لویدیځ لاس افغانستان ته را اوښت شي په تیرو لسو کلونو کې چې امریکا په افغانستان کې فعالیت لري پاکستان بیا هم آرامه نه دی ناست نوموړي هیواد د طالبانو ډلې په مرسته په افغانستان کې خپلو بریدونو ته دوام ورکړ د دې مودې په ترڅ کې او په تیره بیا د اسامه بن لادن د وژل کېدو وروسته د افغانستان او اسلام آباد اړیکې بې خونده شوې چې د ناتو لخوا د پاکستان په نظامی پوسته برید د دې هیوادونو اړیکې نورې هم وشلولې د دې سربیره امریکا چارواکي د پاکستان سره د خپلو اړیکو پر بندیزونو ټینګار کوي پاکستان په دې تورنوي چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پر وړاندې د بریدونو شاته د پاکستان لاس دی خو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي واشنگټن به د پاکستان د اقتصادي او ډیپلوماټیکو ټولنو د ملاتړ لپاره خپلو مرستو ته دوام ورکړي او دغه مرستې د امریکا لپاره ګټورې دي ځینې پوهان په دې اند چې د امریکا دغه دوه اړخیزه چلند به پاکستان دې ته وهڅوي چې د ترهګرو سره خپل بلاتړ ته دوام ورکړي
د قانون وزارت وایي چې د هیواد د 15 ولایتونو د سرو زرو او مسو قانونه چې ارزښت یې میلیارډونو ډالر ته تخمین شوی د داوطلبۍ ته وړاندې کوي او همداراز خبر ورکوي چې په څلورو راتلونکو کلونو کې به د دغه وزارت عواید 1 میلیارد ډالر ته ورسیږي. د ناتو د بهرنیو چارو وزیران نن په بروکسل کې سره راټول شوي ول تر څو په افغانستان کې د نوموړي سازمان د ماموریت د غزیدو په اړه په افغانستان کې خبري وکړي. د ناتو د بهرنیو چارو وزیران په یو 12 ورځنۍ ناسته کې د افغانستان سره د نړیوالې ټولنې لخوا اوږدمهالې مرستې او د هیواد د امنیتي ځواکونو د تمویل لپاره په بروکسل کې د چهارشنبې په ورځ سره راټول شول او ټاکل شوې ده چې دوی به په دغه ناسته کې د بهرنیو ځواکونو څخه د افغان ځواکونو ته د امنیتي لیږد او همداراز د افغانستان ځواکونو د تقویت په اړه خبرې وکړي. دوی افغانستان و قوای مسلح افغانستان به این مطمئن باشه که از نگاه اقتصادی به بنبست گرفتار نمیشه. در قسمت دوم اردو را همراه مکانیزم مطلق دنیا باید از نگاه رابطه استراتژیکش، یعنی هم از نگاه معلومات امنیتیش، هم از نگاه استخباراتیش و هم از نگاه امکانات سلاح و او چیزایی را که به اختیار ندارن. به همدی حال که نړیوالې ټولنې د افغانستان سره دوګ مهال مرستې په اړه ټینګار وکړ، خو ځینې شنون کې په دې آن دي چې دا ناسته د طالبانو د ګډون پرته د امنیت د ټینګښت لپاره هیڅ ګټه نه لري. تعهدات دراز مدت جامعه بین المللی امنیت تضمین نمی کنه، ایر تثبیت می کنه که حداقل جغرافی فعلی افغانستان و سیاست مداره فعلی افغانستان اگر عقل خود به کار پرتن و پس یک اجماع خلق کنن میتونن کرده زمین ساز از این باشه که بتانه کرده در آینده امکانات بازسازی از این مملکت و یک آرامش مرم زمین ساز شده میتونه، تثبیت کرده نمیتونه. شنون کی وای چې د بل په دویمه غونډه کې د پاکستان ګډون ډېرې نیمګړتیاوې رامنځته کولی شي، ځکه چې دا هیواد د ترهګرو په ملاتړ تورن دی او په دې غونډه کې یې ګډون ډېر اړین بلل کېده. په پام کې ده چې هسپانیا به د راتلونکي کال د جون په میاشت کې د خپلو ځواکونو د ویستلو لړۍ پیل کړي. د دې هیواد د دفاع وزیر ویلي د هسپانیوي پوځیانو د ویستلو لړۍ به د ولسمشر کرزي د پروګرام پر بنسټ د افغان ځواکونو نه ته د لیګ د امنیت د لیګ په ځانګړې توګه د بازغیس ولایت څخه ووځي. د هسپانیا د دفاع وزیر کارمی کاکن وایي د هسپانیا پوځیانو د ایستلو لړۍ به د 2012 میلادي کال د جنوري له میاشتې نه د ولسمشر حامد کرزي د پریکړې پر بنسټ پیل کړي. د هسپانیا د دفاع وزیر د افغانستان د پوځیانو ایستل مخکې له مخکې پلان شوی کار وباله او په دې ټینګار وکړ چې دا پریکړه به په معین وخت عملي کړي. هسپانیا اوس مهال په هیواد کې 1500 پوځیان لري. د دندې له پیل نه د دې هیواد د 2002 کال نه په افغانستان کې د سل تنو نه کمو زیات هسپانوي اساکر وژل شوي دي. له بله پلوه د هسپانیا د بهرنیو چارو وزیر ویلي دي چې د دې هیواد ټول پوځیان به د 2014 کال تر پایه افغانستان پرېږدي. دا خبره په داسې حال کې کېږي چې تېره ورځ د کابل ښار په یوه ځانمرګي برید کې 60 تنه مړه او 130 تن کمو زیات ټپیان شول. دغه نا امنیو خلک دوه زړې کړي چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره به نوره نا امنی زیاته شي. د کندز ولایت په زندان کې زندانیان د استناف محکمې قاضیان په بډو اخیستلو تورنوي او وایي د یادو قاضیانو لخوا د واسطې او د پیسو په اندازه نو ورته قیدونه ټاکل کیږي، خو د دغه ولایت د استناف محکمې قاضیان بیا یاد نیوکې په کلک ردوي. په ننګرهار کې د بشر د حقونو د سیمایز دفتر چارواکي وایي چې د ښځو د دوسیو د څېړنې په موخه یو دفتر پرانستی او موخه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي کمول ښیي. بهرني خبرونه د سزنډ وروسته وړاندې کیږي. افغان نیوز گویای خبرها. اوس هم څو بهرني خبرونه.
د امریکا متحده ایالاتونو په ایران کې خپل انلاین سفارت له دې شکل نورسته پرانست. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلاری کلینټن د دې انټرنیټي پاڼې په یو ویډیوي پیغام کې ویلي چې دغه وې پاڼه د ایران او امریکا ترمنځ د خبرو اترو لپاره وروسته له هغې چې په ایران کې د امریکا سفارت وتړل شو یوه ښه لار ده. له بل لوري د اروپایي اتحادیې د ایران د نفتو پر بندیز پریکړې ته ورسېدل. دا اسرائیلو پخوانی ولسمشر په وک کال باندې محکوم شو. موشا کاتساو چې د 2000 او 2001 کال ترمنځ په جنسي تیری د قانون د نه پلي کېدلو تورن و تمه کیږي چې د خپل وک کلن بند د پوره کولو لپاره زندان ته لاړ شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلاری کلینټن ویلي سوریا باید د بشار اسد د یوازې پریښودو ترڅنګ د قانون د حاکمیت لپاره کوټل اقدامونه پورته کړي. کلینټن په هغه لیدنه کې چې د سوریې د دولت له مخالفینو سره یې لرله په سوریې کې د بشار اسد د حکومت وروسته د هغه هیواد د اقلیتونو حقونو ته درناوی اړین وباله. په همدې حال کې د امریکا او فرانسې سفیران چې په څه موده وړاندې خپلو هیوادونو ته غوښتل شوي ول بیرته سوریې ته لاړل او د لبنان حزب الله خپل ملاتړ د سوریې له دولت څخه اعلان کړ. د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداری د زړه د ورپېښې ناروغۍ د درملنې لپاره دوبۍ ته لاړ. امریکایي چارواکي وایي چې ښاغلی زرداری به د یاد ناروغۍ له امله له خپلې دندې استعفا ورکړي، خو د ولسمشر زرداری ویاند د امریکایي چارواکو ادعاوې ردوي او وایي چې ولسمشر زرداری دوبۍ ته د درملنې لپاره تللی او هیڅکله به له خپلې دندې استعفا ورنه کړي. د کویت پاچا شجاع الله احمد سبا د دې هیواد د پارلمان د منحلولو امر صادر کړ. راپورونه وایي د کویت د پارلمان د منحل کېدو سره به د نویو ټاکنو لپاره لاریونه لار هواره شي. ویل کېږي چې د کویت ټاکنې به دوه میاشتې وروسته پیل شي. په همدې حال کې شیخ الاحد د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر شیخ جابر مبارک د لومړي وزیر په توګه وټاکه. دا او تر دې مهاله خبرونه د ملتیا مومنه نه کوم.